د کولمبیا چارواکو د دوشنبه په ورځ د وی سیاحتي بیړۍ د ډوبېدو پیښه کې د نهو کسانو د وژل کېدو او 28 نورو د ترېتم کېدو خبر ورکړ. په بیړۍ کې ټول 120 کسان سپاره وو. چارواکو د بیړۍ د ډوبېدو لامل نه دی ښودلی. د چین حکومت د بشري حقونو مبارز او نوبل جایزه اخیستونکي لیو شیابو په روغتیایي ضمانت د دوشنبه په ورځ خوشی کړ. نوموړی اوس په روغتون کې دی او د ځیګر د سرطان درملنه روانه ده. 28 کلن شیابو په 2009 کال کې د 11 کالو په بند محکوم شوی و. د ترکی پولیسو د یکشنبه په ورځ په استانبول ښار کې د همجنس بازانو او نرښځیانو کلنۍ لاریون تیت او پرک کړ او ګڼ کسان یې ونیول.